बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम प्रोग्राम मशरिक लीड्स की तरफ से हर के लिए हो ग्रांड गतुन को द पीडीएम मशर मौलाना फजल रहमान द टोलो पीडीएम की शामिल जमातुनु ना द चिकम द आगी द सुबाई और द कौमी असम्बली अराकीन दी दागीना द यविष्टम यवदेशम दिसंबर पूरी इस्तीफा गानी चिकम दिन आगा तलब करी दी द शाही द खैबर पख्तूनख्वाना हम इस्तीफा गानी जमा केदल शुरू शवी दी द पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अहमद कुंडी और द जे आई फी जफर आजम और मलक शहजाद खान चिकम दिन आगे खपली इस्तीफा गानी खपली पार्टी मशरान ता हवाला करी दी दा शानी द खैबर पख्तूनख्वाना द मुस्लिम लीग नून चिकम सलोर एम एन एज आगे हम इस्तीफा गाने से कम दिनों आगा जमा करी दी दगा वजीर आजम इमरान खान से दी बदल की दा वेली दी दागे पर अमल की वेली दी चिका इस्तीफा गाने रागली नो फौरी तो गबा ज़िमनी इंतखाबात को और पदगा ज़िमनी इंतखाबातों की बा आगा हुए ची गटा हमजा तरला सकोम आगा हुए ची का पोजिशन हर सुमरा आवाज़ों ने कही खुदा का गटा भाई वजलबिया हम जमंगवी नो आया पीपल्स पार्टी चिकम पसीन की दागी पल हुकूमत दे नुआया दगा हुकूमत कुर्बानी कोल तबागी तैयार शी और दगा द इस्तीफा गान सरा रातलो सरा चिकम ररवान द सेनेट इंतखाबात दी पागी बस असर प्रयोजी के ना पति मानी बापा नन प्रोग्राम की मंगा खबर है तेरी को मंग सरा मौजूद दी गवहर इनकलाबी सेब चागी द पीपल्स पार्टी सूबाई डिप्टी सेक्रेटरी इतलात दी दागी सरा सरा जलील जान सेब ची द जे यू आई सूबाई तर्जुमान हम दे और दगा शानी द पी डी एम सूबाई चिकम मीडिया कोआर्डिनेटर दे नागा हम दे और मुख्तार अहमद मानीरी सेब एडवोकेट माहिर कानून दियागी हम जमुन सरा मौजूद दी टोल द प्रोग्राम की हर कले में द टोल लवल आजम गौहर इनकलाबी सेब था गौहर सेब पख्तूनख्वा के चिकम दे इस्तीफा गानो रातल शुरू शवी दी इस पूरा सूबा की हुकूमत दे दगा तहरीक के मख कीजिए और द इस्तीफा गानो दगा खबर आखिरी हद तरह सी नुतासु दगा द सूबाई हुकूमत कुर्बानी और कौल शी بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه ارشاد خان ټول ناول خبر ادا د خچې سو پوری د جمهوریت د پاره او په دې ملک کې د جمهوریت پروسس د چلولو د پاره د پاکستان پیپلس پارټۍ کوم وینا دا او کومه قربانای دي نو پاکستان پیپلس پارټۍ په دې وطن کې د ځانونو قربانای ورکړي دي د ډیر لوی لیډرشپ قربانای ورکړي دي خو مونږه په جمهوریت سیستم باندې چا سرم کمپرمایز نه کړی صحیح سند حکومت خو ډیره معمولی خبره ده او پی ڈی ایم چې څه فیصله مو کی نو ان شاء الله پاکستان پیپلس پارټۍ به یو قدم مخ کې پاغي باندې عمل کوي مونږه چونکی کم ای پی سی چې شو او د کم ای پی سی په رڼا کې چې دا کم پاکستان ډیموکراټک موومېنټ جوړ شوی دی دا د پاکستان پیپلس پارټۍ پر رهنمایي کې شوی و مونږه چې کم تحریکوم شروع شوی دی کاغه د ایم آر ڈی تحریکو د جمهوریت د بالای د پاره کاغه ای آر ڈی تحریکو د جمهوریت د بالای د پاره یا کوس پی ڈی ایم دی ان شاء الله پاکستان پیپلس پارټۍ به په دې وطن کې د آزاد او د عوامو او دولس د خوخي مطابق چې کوم حکومتونه جوړیږي او په دې ملک کې کوم الیکشن کیږي نو د عوامو د روټ د احترام او په ووټ باندې چې کومه ڈاکا چیږي داغه خلاف په پاکستان پیپلس پارټي هر قسمه قرباني ته تیار ده صحیح دی جی صاحب تاسو لګ درته وای نن تاسو استاد پارټي هم یو دوا چې کوم ممبرانو دوه غړي اغه تاسو ته استفاغان چې کوم دی تاسو سره خپل جمع کړی دی پارټي کې تاسو نور کسان هم دي دغه شان پی ڈی ایم کې هم نور جماعتونه دي ټول په دې باندې متفق دي صحیح اختلافات وبګی نشته بسم الله الرحمن الرحیم ډیر مننه ارشاد بھائی دغه نن چې کوم دوستې فې ماته ملو شوې د اپوزیشن د احتجاجي کیمپ کې اغا د ملک ظفر اعظم جی کرک او د شهزاد خان د کوارټ د دوستې فې موږ ملو شوې نور استفې جدي مولانا الفرامان صاحب چې پارلیماني لیډر دی او اکرم خان دورانی چې اپوزیشن لیډر دی نو اغا استفې با د مولانا الفرامان صاحب پترو با ان شاء الله مرکزی قائد ته ولاړ شي نو دغه پی ڈی ایم په جماعتونو کې اس اختلاف نشته نن چې کوم دوباره بیٹک شوی دی د مرکزی قائدینو جی د مولانا صاحب کور کې نو پاغه کې ما داغي یو پیج باندې یو خبره وا د استیفو خبرم پکې وا د جلسې خبرم پکې وا د لاهور کې چې کوم جلسه روان دی پدې عالم خبرې پکې وي نو ټول پدې حق لا متفق دي چې 31 تاریخ باندې به ټول استیفې جمع شي نو بیا به داغه نفس لایم اعلان وکړي صحیح مختار صاحب تاسو لګ درته وایي چې کوم دغه پوزیشن جماعتونه دي پی ڈی ایم هغه کې یو لږ جماعتونه دي واغې راغون شوی او دغه حکومت خلاف دی په میدان کې دي جلسې هم کوي جلوسونه هم کوي خو اخیری دغه چې کوم دی دوی استیفاګانی دي دوی به چې موږ به استیفاګانی ورکو
فرض کا دغه استعفا غانی راشي تاسو څنګه نه پدی ملکی چکم سیاسي صورتحال له بیا د شنه عینی چکم صورتحال له پاغي د دې استعفا غانو سره پاغي بنی څه اثر پریودي بسم الله الرحمن الرحیم ګور جی د کانسټیټیوشن اف پاکستان 1973 د لاندې یو پروسیجر ورکړی شوی دی جی چې په هغه کې کلم الیکشن وشي نو د الیکشن نه پس بیا په اسمبلی کې میجورټي اٹھنو باندې چې کوم چا سره میجورټي یا اکثریت وي نو هغه حکومت جوړي زمنګ د قومي اسمبلی چې کوم ټوټل ممبرشپ چې کوم اراکین دي هغه غالبا چې 320 وخت دي جی نو په دې کې اوس چې کوم عمران خان ته اکثریت حاصل دي نو هغه اکثریت مثلا موږ بده وای چې دای سره په دې کې 172 تقریبا کسان یاد دینه سیوا بواخلو کچری دا اکثریت دی برقرار ساتلی شي نو که اپوزیشن استعفا ورون کی حکومت به بیام قائمی جی وجہ دادا چې په عین کې اکثریت خبره ده دویمه خبره دادا چې اپوزیشن د اپوزیشن ټوټل چې کوم سترنت ته نو په هغه باندې په موجوده حالاتو کې ما خو پورا کیلکولیشن نه کې یا 150 یاد دینه سیوا دی هر سورج جوړیږي نو کدی استعفا ورون کی خو کچره میجورٹی بیاوم حکومت یعنی د عمران خان حکومت سره وی نو پدی باندې دوباره یعنی ری الیکشن نه بلکې بای الیکشن کې دی شي ری الیکشن د پاره دا ضروری نه ده ځکه چې د دې سترنت چې کم دنو هغه کم دی نو آئینی طور دا خلا چې کم دنو دا په بای الیکشن باندې پورا کې دی صحیح ده گوهر صاحب د استفاغانو خبره کیږي نو وزیر اعظم عمران خان صاحب هم دغه پر دې عمل کې ویلي چې کله د دې استفاغانې رالی نو فوري توګه منظورول شي او بیا به نوی الیکشن وکړو بای الیکشن وکړو او دا بای الیکشن به هغه وي چې بیا هم زه ګټم نو که فرض دا وخت کې بیا بای الیکشن کیږي نو هغه د پی ډی ایم بیا دغه الیکشن کې حصہ اخلي کنه بیا به هم دغه احتجاجونو هغه سلسله جاری وي دا سده چې عمران خان خو دې نه مخکې استفاغانې ورکړې وي جی تاسو وکړه چې هغه 120 دن درنام ورکړه او استعفا هم ورکړه او بار بار به وی چې زه واپس هم نه اخلم خو دومره د بشرمه حد چې هغه استفاغانې هم واپس واغستې او چې کومه عرصه د اسمبلی نه بار تیره کړې وه استفاغانې ورکړې د هغې مراعات او د هغې تنخواګانې او د هغې پیسې هم واغستې پاکستان پیپلس پارٹی د عمران په خوخه نه استعفا ورکوي او نه د عمران په خوخه نه ورکوي دغه سی فی ڈی ایم جماعتونه د عمران په خوخه نه استعفا ورکوي او نه ورکوي بلکې تاسو دا غوښتنه استعفا غواړي مونږ یو پروسس دی مونږ یو طریقې کار دی مونږ یو شیډیول دی دا غي مطابق پی ڈی ایم روان دی دای خو سٹارټ کې دا چې دا جلسې بنی کیږي دا خلک بن راځي سمره رکاوټونه دای په ګجرنوالا کې واچول سمره رکاوټونه په کراچۍ کې کم ډراما جوړ کړه کم طریقې سره یو کار وکړ چې هغه د پی ڈی ایم هغه اعتماد مات کی دغه سی په کوټه کې وي دهشتګردي کیږي دماکی کیږي الته کې خرابولو کوشش پیښور کې تاسو وکړه چې 6-6-7-7 کیلومتر روډونه بند کړو بار نه چې کم خلک راته انتهایی ډسټرب وو د نیټورک د موبایل او د نیټ او هر یو سیز بلاک کړو بند کړو یعنی خپل حد تلوسه دی کوشش وکړو چې موږ دا جلسې ناکام کو خو الحمدلله هغه ټولې جلسې ډیر بھرپور انداز سره وشوې اوس ته وګوره د دې بچکا نفن ته چې دې په مینارې پاکستان کې ابل زوب پریخي دي اوس چې کم ڈی جے بٹ دغه کم دغه ورکی ساؤنڈ سسٹم او کم طریقه هغه گرفتار کا اوس ما وکړه ته په فیسبوک چې هغه پسې یو ټوپک کولی کو دا د دې دا داسې چې دا دا د سیزن شروع شي کنه دا هغه اخیری وخت کې عمران خان سیف وی چې موږ به رکاوټونه نه جوړو بهر نو د دې نه غټ رکاوټ څه کې دي شین تلر شم موږ به کشته وړو بل ورځ به په کې جلسه کوو په مینارې پاکستان دا د شرم او د بشرمه انتها ده کنه باقی چې کم دی عمران خبره موږ عمران ته دا وایو چې عمران تا استعفا ورکړې وا تا واپس واغست تا مراد ته واغستو پی ڈی ایم چې استعفا ورکی نو ستاد دې سیستم د لاندې دا موجوده چې کم دی موږ چې کم 26 دغه مخې تاریخ دي سيزونه چې پاغي باندې به موږ عمل کو نو الیکشن ته وزو دا 26 نکاتو نه موږ بالکل بار نه زو پی ډی ایم چې کله د استفاغانو مرحله ته ورزي نه استفا بم ورګي ان شاء الله ستا د منظورولو د نه منظورولو ضرورت باندې راځي موږ ستا پښان واپس هم بیا ناخو دومره به شرمه به پی ډی ایم چې استفا به ورکي او بیا به واپس شهید جلی جان صاحب وزیر اعظم وایي چې کچاري نن هم نیب ختم کړی شي دوی غوښتنه کوي چې نیب زیات د دیوی چې دغه کیسونو
پوالې سره دوی دا رايوزې شوې دي وې کنه نو نه ختم شي سبا تاسو رايوزې کېدې شي او د خپل تحریک به ختم کړي او راځي بیا په دغه اسملو کې ناسي نو آیا تاسو صرف د نیب د ختمولو لپاره در دومره لیدلې کوي عمران خان چې د کلرا سره غلې ډرامه بازی دا ټولا ټوټل ډرامه بازی دا کنټینر باندې چې کله دی ول ناس ته نو وخت مون ډرامه بازی کولو سیاستدانانو پسې خبره بد اخلاقی کولو دغه کارکونانو بد اخلاقی کوي نو نن چې دې کوم خبره کوي د نیب په حوالہ باندې کله سوې کله وی دا نارو غواړي دا اوس انارو مونږ نه غواړي لګیا دي کله مولانا صاحب ته خلک استای کله اصل زرداری ته خلک استای کله مسلم لیگ ته خلک استای نو دغه ټول ډرامې دي د نیب په حوالہ باندې د نیب کارکردګي د مونږ ته خو نیب کارګزاري د مونږ ته خو نیب په حوالہ باندې مونږ خو تحفظات شته مونږ خو د نیب بارے کې دانه وي چې نیب دې ختم کړی شي نیب کم طریقہ کار دا کم د دې کې اصلاحات او ضرورت دی مونږ هغه لپاره غواړو چې هغه دې پکې راشي ولې چې کله ستا په جماعت کې پی ٹی آئی کې د عمران خان څومره کیبینټ چې دی جی په هغه باندې کیسونه دي نو هغه خو تاسو را په هغه کې کیبینټ کې ناست دي او چې کم خلک وبای ته وې چې غل دی غل دی غل دی هغه ټول بار ګرځي مثال خبره لګیا دي نو نیب خو خپل مقصد کې ناکام شوی نه یو روپیا برامد کړی دی نه مونږ ته ویل چې اربونه روپیا به راځي اربونه روپیا پاکستان ته به ورکو اربونه به داسي داسې وایي کو ټوټلی ډراما یو ټرن دی د چې سوی پاک سيزونو باندې قطعاً اعتبار م کوي دا یو بالکل الله تعالی مونږ ته یو مداري وزیر اعظم را کړی دی کله سمه داري کوي کله سمه داري کوي اوس پورې دی د کانټینر نه کوس نشو افسوس کو پاکستانی قوم په دې وخت کې داسې حالات نه تر مخه دی چې دغه سي وزیر اعلی وزیر اعظم او بیا دغه کم مشران دي ان الیکټډ مشران چې دي چې عدالت او تدام ویلي چې مشران ته نشي ساتلی بیا هم ساتلی دي نو د نیب په حوالہ باندې د چې سوی په خپل ځان باندې کم از کم لاګو خو کی کنه کم از کم چې د خپل ملګری خو کم از کم جلته واچي چې پته ولګي کوم ته جاو برابر او مساوي کار روان دي نو د به اټي حالات وګورئ بل انټری وګورئ ملم جبا وګورئ دا ټول سيزونه په نیب کې پرته دي په کورټ کې او په سپریم کورټ کې پرته دي او دې سټه هغه سره بیا غټ فنڈنگ فارن فنڈنگ کیس پروت دے دی پسار باندې لٹکتی ہوئی تلوار چے دے اس پورے التا درخواستوں ور کئی لگیا دے جدا دی ملتوی کڑے شی ملتوی کڑے شی ملتوی کڑے شی کلا چدا ہیرنگ وشی او کلا چدا کلا دے فیصلہ راشی نو دا ٹول ب جیل کی پروت بئی صحیح ٹھیک شو مختار صاحب تاس خبر او پچی کلا د حکومت سره د نیم نه زیات داغي سره تعداد وینو او حکومت چلی دل شو بیا بای انتخابات هم کول شي خو کومنګ خبرو کو روان مارچ کې د سنت انتخابات کم دي نو غ ډیر زیات مهم دي او اپوزیشن جماعتونه کفرس ک دغه شانی دغه سنت انتخابات وکړي شنو بیا د حکومت چې کم پاکستان تحریک انصاف دی داغي بال ته پورا میجارټی راشي سومر زیات سیټونه چې کم دي اغي وګټي نو کفرس کا د دې اپوزیشن ټول جماعتونو لخوا استعفا غانی راشی پسین کې دوی حکومت دی د پیپلز پارټی په پنجاب کې هم د مسلم لیگ تقریبا د نیم پوري امید ممبران چې کم دي دا د غوي دي نو تاسو څنګه نه چې دغه طبيعه د غسرن انتخابات کې دي شي س آئینی خلاف بنه جوړی ګلته ګورو جی د آرټیکل چې کوم 224 د آئین دی نو په هغه کې د قومي سملې د صوبایي سملې او بیا ورپسې دارانګي داغه نفس بیا د سېنات د الیکشن خبره ده چې اسمبلی ډیزولوشن شي یا مات شي یا خپل هغه ټایم پوره کړي نو الیکشن به کیږي او د هغه نه پس به کوم نه بیا هغه پروسس کمپلیټ کیږي او مطلب دا دغه مخ کیږي دا حقیقت خبره ده چې تاسو دا سوال ډیر زیات یو مهم ځکه دی چې دا به د سره به یو منګه بدی تدوی کانسټیټیوشنل ڈیڈ لاک دا کانسٹیٹیوشنل ڈیڈ لاک پہ دی کی پہ آئین کی ددی پہ حق لا یا داسی قسمہ کچرے منگا ماضی تور شو جی نو منگ سر داسی صدغ زک نشت دے چپ آغا صورت حال کی دا سینٹ راتلون کے الیکشن اسے بائی ڈیفالٹ خوب منگ دی دا داویل شو چی دا عمران خان با پہ اسمبلو کے میجورٹی پاتی شی نو دے بچے کم دن مطلب لکا خپل کسان انتخاب کول شي خو دا یو آئینی خلا ده او د دې خلا ده پارا اوس یعنی مطلب داسې یو صورت حال برا پیښ شي چې اپوزیشن به وي چې څنګه موږ هوسته پاور کړه موږ لاړو اوس موږ خو الیکشن کولې نشو د سینټ خبره کو کنه ځکه دوباره خو اچ بای الیکشن کې نغي کې خو ډیفینټلی دی بیا هم ایسا غستې شي هغه بای الیکشن کې بیا ټیم لګي کنه بای الیکشن د سینټ انتخابات چې کمی دا په مارچ کې کیږي هغه کې ډیر کم ټیم به وي نو په دې صورت حال کې زما خیال دا دی چې عمران خان
خدا خبر کړي و چې رز اپوزیشن سره په دې حق خبر کوم دا حقیقت کې یو کانسټیټیوشنل ډیډ لاک به جوړیږي د دې حل اپرنٹلی چې کوم دنو اغدل تمنګ تنخکاری چې مطلب دې صورتحال سره به چل کیږي نو تاسو وایئ سر چې په دې ځای کې د خبرو اترو ناست په کار چې کوم پی ڈی ایم دی حکومت دی ځکه چې عمران خان صاحب دا هم ویلي چې کدوی د کرپشن او د انارو نه علاوه بل کوم خبرو هم کینو موږ سره ناسي ته تیار یو خو په دې دوه سره څه کمپرومایز نه کوو نو سره کینو ګورو جی زبر دا خبرو کوم چې تر سو پوری د خبرو اترو سوال دی نو په کار دا چې به حیثیت یو پرایم منسٹر چې هغه ریپرزینټ کوي ټول ملک دی کې دا خبره خو نشته چې ګنې اپوزیشن داغه خو خپل یو رول دی هغه به پلی کوي خو تر سو پورې چې د پرایم منسٹر آف پاکستان نو هی از پرایم منسٹر آف پاکستان جی یعنی مطلب هغه پرایم منسٹر آف تحریک انصاف نه دی په دې صورت حال کې په هر سچویشن کې که تاسو وګورئ هر څومره سخت حالات کراغلی تاسو وګورئ د مختلفو ملکونو جګړې شوې دي په هغه جړګړو کې آخره کې حل چې کوم روزي نو هغه په خبرو اترو روزي نو زما خیال دا دی چې عمران خان له پدې کې اس قسمه دغه نه دی په کار سره آر نه دی په کار چې زه به اپوزیشن سره خبره کوم نو پدې به خبره کوم پدې به نه کوم بې تکینه خبره وسره وکړه ځکه چې دا یو آئینی یا کانسټیټیوشن ډیډ لاک پیدا کېدوال دی نو په کار دا دی چې هغه اپوزیشن سره خبره وکړي او به حیثیت یو پرایم منسٹر خبره وکړي مطلب لکه ګور د پرایم منسٹر آف پاکستان څوک به هغه پسې ښه وي څوک به بد ضروري نه ده چې 100% د هغه ته چې ګمدنو خلک ښه وي او 100% د هغه ته بد وي خو د ملک چې کوم موجوده صورت حال دی آئینی او قانونی د هغه په تناظر کې ډیفینیټلی عمران خان له پکارداري چې دی اپوزیشن سره کینی او خبره درځه کې چې استفاده مسلې حل نه دی صحیح ده گوهر صاحب کبیا منګ خبره کو تاسو چې استفاګانې ورکړې ظاهري خبره ده حکومت کې ختمي او بیا نوی انتخاباتو ته خبره زی او بیا هم په دې طریقې انتخابات کې د اصلاحاتو نه وړاندې وای تاسو ته باغه منزور وي بیا بل چې کوم انتخابي اصلاحات دي پای کې تاسو کم کم دغه غواړي چې دغه شان هغه وشي او باغه هغه تاسو ته قابل قبول وي او یو نوی سیټ اپ دغه په نتیجه کې راشي ګور اول خدا خبره ده چې وکیل صاحب وي چې اکثریت باغه سره پاتې شي نو کته جائنٹ سیشن را دغه کې د جائنٹ سیشن په نظر کې وته وګوري دیوانه بالا او ایوان زیری نو هغه کې چې ریزاین او شینو اکثریتي خلک به استعفا ورکي بیا تاسو په سینټ کې د اپوزیشن اکثریت دی په سینټ کې 65 ممبران چې کمی دا د اپوزیشن دی په قومي سملای کې داغه اکثریت ته خدا هغه اکثریت ځان لنه دی هغه سره یو جماعت به شامل دي چې دایم پته نه لګي چې ای په رستو مستقبل کې څه فیصله کوي خو چې دواړو نه د سینټ او د قومي سملای نه ممبران د اپوزیشن ریزاین کینو اکثریت بلاړ شي اقلیت پر دواړو ایوانو پاتې شي یو خبره دویم خبره دا ده چې مونږه کاغه انتخاب کوي او کنه کوي مونږ داغه د انتخاب نه منونو راتلونکو انتخاب به سو اومنو بل اخلاقی جواز بسی چې په یو وطن کې په پارلیمنت کې اپوزیشن د سره پاتې نشي نو دا هغه بیا اخلاقی څه جواز دی چې هغه خلک به په دې وطن کې دا وسه پوری چي سو کړل دا ملک هغه تباہ برباد کګوره ته دلته وګوره چې هغه ته په 5.8% ستاج دینو کم د ترکه شروا دا پرې خشي و نن د تاریخ بدترین حد ته هغه د ترکه شر اشاریه پور تر اغلی دا په دې پېښور کې تاسو وګورئ وو نیم کاله بلکې سکم اته کال د هغه حکومت شو اسپیتالونه کې چې کم د دغه دغه ایم ټی آی کم نظام هغه راوسته او چې نوشروان په امریکا کې نازته او د امریکای نظام دلته لاګو کوي ته وګوره جوړې خو یو بی ایچ او قدر نه کو خو چې کم درې اسپیتالونه په دې پېښور کې چې هغه بد ټول صوبې هغه ضرورت پوره کول او بیا د 13 باندې ال ار ایچ کومو هغه د دې صوبې زړو او په 13 د دهشتګردۍ په دور کې هغه یو ډیر لوی مین رول پلی کړی دی آی تباہ برباد ک دا هغه حالت وګورئ دنه چې په کم طریقه باندې روان دي اسپیتالونه والے ته وي چې تاسو پیدا کوي او تاسو په ځان لګوي مطلب هغه تب ایکسترا پاندینګ د صوبې نه یا د مرکز نه بالکل نه کیږي په هغه حالت کې بیا هغه سیس خلکو تزیدا تا پرایوټایز کړه یو سړی بچی دی نو پرایوټ کلینک کې او په میډیکل سنټر کې مو پې کوي او دلته هم پې کوي نو تباہ برباد کړو دا دا ایم ټی آی ریزلټ تاسو خپل ورزو کته و ځانونه چې په کوم طریقه باندې چې دینو ځای شو نو موږ دا وایو چې دا اوس د دې ایم ټی آی سیستم د دې انسیډنت نه پس ټوټلی پیل لے نو شیروان برکی پیسل وزیر اعلی وزیر صحت دی پوری تو ریزاین کی
د عمران خان سابقه د اپوزیشن دور وګوره چې معمولی غونټه واقع به چرته وشو وی به منسٹر دی ریزاین کیو په پلانی ملک کې منسٹر د دین ریزاین کو په پلانی ملک کې وزیر اعظم ریزاین کو نن هغه عمران خان چرته دی چې زمنګ خیبر پختونخوا صوبې ته وای چې تاسو د غفلت او تاسو د نااهله تاسو د نالایکای په ځبانه 2017 کې ستاسو د اکسیجن کمپنیز د سپلای کمپنی کمدا هغه سره ستاسو چې دینو اګریمنت ختم دی تاسو رینیول کړه نه دی اډهاک زم باندې چلوي او په اډهاک زم زکه چلوي چې کلا د ډیلی بیسز یا ویکلی یا منتھلی تور کې یو کستا نو 15% د گورنمنٹ نے زیاد پے کی گیا تھا یا غتا پیدر سے یا منس کے پک خپل کمیشن خید جی جی خوچ دا وہ کم کسان مڑ شو اغه خلق نہ تپو سو کین نو د خپل دن چ کم گورننگ بورڈ دے دے دی دغه بورڈ اپ گورنر دے اگے کی لگیا دی کمیٹی جوړای او اگے انکوائری کای وغیر رپورٹ ور کای اغه خلق د دی واقعي ذمہ دار دی نو ذمہ دار خلق دا ویل شي چې زره دی ذمہ دار ما ماتر سزا ملو شي صحیح من دا وای چې د ہائی کورٹ د ججانو باندې د انکوائری کمیشن جوړ شي چې دود کا دود دود پانی کا پانی شي او صحیح تحقیق کوشي چې بای دا کم واقع شو دا وړ واقع نه صحیح ٹھیک دے جی گران گتن کو خبر ہے تیرے بس منگا روان ہوئی خود دمی ٹیم دے وڑا ہوندی دھمک ہو واپس رازو منگ سر اسی دمیر پاس یو دل بیا تاسو پروگرام کې هر کله وایو د اپوزیشن پی ڈی ایم لخوا چې کوم د استعفو سلسله دنو هغه شروع شوې ده په خیبر پختونخوا کې و کسان چې کوم نیو داغي استعفاګانې مخې ترغلي چې باقي د قومي او د صوبایي اسمبلی غړي شامل دي جلیل جان صاحب کفرس کا خبرو طرف ته خبر ازي ځکه چې د همیشه د پاره دا شان ډیډ لاک راشي د حکومتونو ترمن زیاده اپوزیشن ترمن ز خبرې تر کې خو بیا مسائل لا شي خوغه د خبرو تر په ذریعہ باندې حل کیږي اوس داسې کومه دا کې دي شي چې تاسو کم زمين غواړئ تاسو په کومه طریقه باندې چې دغه د حکومت او د اپوزیشن ترمن چې کم خبرې تر دي د کم دغه شوې دی هلته دوباره بحال شي او وزیر اعظم عمران خان صاحب وایي چې موږ خبرو کړو ته تیار یو خو د انارو د کرپشن نه علاوه نو هغه خبرل انارو خو تاسو وایي چې موږ غواړو نو هغه به څنګه در کې بل کرپشن خبره تاسو په خپل هم د کرپشن مخالفي نو بیا لاک پکم دے کی دے مذاکرات نو مخ کیو خبر دا سینٹ پا والا بندے زمونگا رور اوکو دے کنسٹیٹیوشنل ڈیڈ لاک پا والا بندے جی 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 نو آئینی بوران واقعی جوڑی کی زکا چی سن اسمبلی کا اکثریت بنیاد بندے التنا ختم شی مثال خبرہ جی نو پیو صبح کے دگا کالج چکم ووٹنو الیکٹرانک کالج ہوتوی کسا ہوتوی کنا جی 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 کدل تا دا ختم شی نو سینٹ الیکشن بیان چھ کے دے واقعی دا آئینی ٹولا ڈیزال کو وا ڈیزال کئی واقعی دی ڈیزال ہم کی کنا جی نو مطلب دا دے چ الت بیا دا سینٹ الیکشن کول مشکل پشی واقعی آئینی بحران بجڑی گی دیکھ کے گورے جی بلدی آئینی بحران حکومت تا پتہ نشتا جی صاحب پتہ دا ورتا ہر ساوا دا گورا ځکه خو چغې وایي مذاکرات د پاره اوس پورې خو د دې په گردن کې سړیا وا بالکل په دې دو کالو کې د دې مرکزی حکومت جوړ شوی دی ته ما ته دا وایا چې په پاکستان کې څومره بحرانونه راغلي دي دې چرته د کرونا په حواله باندې یو سیاسي جماعتونو اجلاس راغوتی وي دې کچرتا د کشمیر مسله کې آل پارٹیز کانفرنس راغوختی وي دې چرته د پاکستان نورو مسایلو په حواله د خارجه پالیسو په حواله باندې د پاکستانی قوم یا اپوزیشن په اعتماد کې اغسته نن خو دې هغه مثال دی لکه فیرون چې غر کې دور هغه هم دا ویلي چې خدای مو بهر لاجی سے بهر طرف ته خبر نه بوزو خپل سیاست ته براشو سیاست ته براشو خیر دی دا چونګه د حکومت والے دے دے مذاکرات پا والا بندے دا ٹرول ڈرامے کئی ڈبل دار دے مذاکرات تے سر سے اختیار نہیں تھا دا خو یو ڈمی وزیر اعظم دے سلیکٹڈ وزیر اعظم دے دا خو گوری جی دے کے دا مذاکرات کول اس خبر نہیں تھا دا مذاکرات طریقہ نہ پئی گی سنجیدہ نہ دے دا کا سنجیدہ وین اس پرے دا اپوزیشن بار بار ہوتے والے جی گوری جی تاسو پدے ملک کے حکومت نہ قتل دی سمر قتل دی سروے کال عمر دے سروے کال نہ زیاد وی مونگ مونگا پندش پگا تک حکومت نہ قتل دی نو گوری جی ہر روایداری او پختو ولی او اخلاقیات او قانون دا آئین دا ٹول گوری دسے سزرے جی سڑے دے اپوزیشن سره کینی او د مذاکرات په حوالہ باندې سره پلان ور کوي لیکن د سره نه پلان شتا ګوره مذاکرات لا شوی نه دی وی په دې خبر نه کوم په دې نه کوم دا څه مطلب دی خو ګوره جی مرکزی پی ڈی ایم باقاعدہ اعلان کرے دے جو مونگ با دے سڑی سرا ملاقات مذاکرات اس قسم مذاکرات بنے کی نو پدے حوالہ بنے دے خپل
کوششونه دی نه کوي مذاکرات په حوالہ باندې دا خلک سنجیدہ نه دی پوره حکومت سنجیدہ نه دی ٹھیک دی جلیل جان صاحب تاسو وایي چې دا سلیکټډ حکومت دی منګ بدا کوړت لګو دغه شانې کې فرض کا سبا دا سیټ اپ نه وي او بل سیټ اپ راشي نو بیا با پاکستان تحریک انصاف را پاسي او هغه حکومت ته سلیکټډ وي دغه یو زړه سلسله چې دغه 90s نه را شروع شو چې ډیر بد تجربه تاسو ته بخیا دی هغه وخت کې نو هغه یو سیستم په دې ملک یو ځل بیا کروان شي دا غیزی مور به تاسو نه غنی چې دا پی ڈی ایم وي نه جی الیکشن کمیشن کے دے اصلاحات اوکی او فری اینڈ فری الیکشن دا پارا دے قانون جوڑ کی پدی الیکشن نو کے دا رگنگ کول او طریقہ کار جوڑ کی رگنگ طریقہ او سارول سنگھ دا او بیا دی کم سسٹم دی نن سبا متعارف کرے دے دا ٹول دے حکومت دے انتظام لان دی بھی اپوزیشن دے الیکشن دے اصلاحات پا والا بانے کلا الیکشن اعلان ہوشی نمونگ بیا الیکشن کمیشن سر بکینو اگ وقت کم سوک چی الیکشن کی آگے سر بکینو تجاویز به ورکو د الیکشن فری اینڈ فیر کول د پاره مونږ سره خط ټیک ټاک تجاویز شته مونږ لیکلې تحریری طور باندې لیکلې دي او مذاکرات په میز کې هم دا خبره سره کړې دي چې دا د پاره د آینده د پاره مستقبل د پاره دا سونه ختم بشي چې یا دانلی شوی دی او دانلی نه شوی دا سلیکټډ دی او دا سلیکټډ نه دی دا موجوده حکومت خو احقارا یو بار لاشه یو گاڑی والا نه یو دکاندار نه یو ماشوم نه تبو زګه نو هغه به دا سلیکټډ حکومت دی نو دا سونه خو جی احقارا دی جلی جان صاحب د 2013 والا 2018 پوری ستاسو حکومت او تاسو په فیډرل کې د مسلم لیگ نون سره اتحادیان وای تاسو په دغه خپل وخت کې دا اصلاحات نشو کولای مونږ جی بالکل تجاویزار مخور کړی دی جی خو هغه څه ونه شو کنه لکه ګورای الیکشن کمیشن ته چې مونږ کم تجاویز ورکو جی نو هغه تجاویز پورا یو کال دو کال میټینګونه شوې دي بقدا تاسو لګو د قومي اسمبلی نه زموږ د جمعیت العلماء اسلام ریکارډ نه غواړي هغه زموږ قومي اسمبلی ممبر جوان نعیمه کشور هغه بقدا د ممبر وا د دې ممبر باندې اصلاحاتي کمیټه لیکن کم تجاویز چې موږ ورکړي دا غي امپلیمنټیشن خدا د دې حکومت راغو دا خو سلیکټډ راغل کنه غیر دا به اوس پر امپلیمنټ شوی وي صحیح ٹھیک دی جی مختار صاحب تاسو رات لگ دا وای ایک فرض کا استعفا گان راشی نو حکومت وچ منګ بیا په غزه کی بای الیکشن کو خو دلتا د سین کی چکم نه نو غره پیپلز پارٹی حکومت دی واغي بخ خپل حکومت ډیزالو کوي ختمي با اغه ځکه بیا بس صورت حال جوړیږي چې کوم د سېنات انتخابات راځي ظاهري خبر تاسو مخکې هم خبر وکړه چې ډیډ لاک خو البته بیا د بای الیکشن بس صورت حالي ګورو جی عین پاکستان کې خود دې خبرې دا جوسته چې یو اسمبلی یا ډیزالو شي یا مثال په تور ادروایز اغه خپل ټینور پوره کی او ختم شي نو الیکشن بکیږي اوس په دې صورت حال کې کوم مثال په تور اغه استفاګانې ور کوي مخې ته د سېنات الیکشن را روان دي نو په دې صورت حال کې څنګه چې زمنګ دی مشر جلیل صاحب وي چې التا زمنګ چې کوم الیکټرل کالج دی هغه ټوټل ختم شو جی نو د دې مطلب دا چې بیا به الیکشن کیږي هغه الیکټرل کالج به کمپلیټ کیږي دا هغه نه پس به بیا چې کوم نه د سېنات الیکشن کیږي ځکه چې آئین کې دا څه پروویژن نشتا چې دا هغه د لاندې د استفاګانې ورکړي او غنی بس بیا به حکومت ته کوم نه اوپن میدان ملو شي او دا داسې نشتا الیکٹرل کالج پورا کول دس از مسٹ د دینه پس چې کله دا الیکشن دی او کی نو بیا با اوس کوم مثال په تور دی وی جرا سند اسمبلی نه یا د غشان د مرکز چې کوم قومي اسمبلی دا دغه نه استفاګانې راشي نو په مرکزی حکومت کې خو ما مخکیم تاسو ته وی چې د قومي اسمبلی چې کوم رول دا بزنس مطابق کاروي دا مثلا عمران خان سره یو سلو شپې ته کسان دی هغه کسان تر اغه پوری خپل کاروبار د اسمبلی چلول شي تر سو پوری چې د کورم نشاندهی نشوي ځکه چې کورم لګ د فلال 172 یا 800 چې د ممبران دي یار دینه سیوا دي اغه کسانو باندې کورم پوره دي او اغه خپل کار کوي مثال په تور دا د 172 نه رااله 160 تا دلته کې استفاګان رااله د اپوزیشن اغه مثال په تور 150 یا 800 شي جوړیږي جی جی نو دا اسمبلی بیا هم چلی دی شي خو ډیډ لاک به جوړیږي د سېنات په الیکشن باندې او داغه د پاره چې ګمندنو یا د ری الیکشن کې یا د اسمبلی ټوټل ختمي دا د دینه بغیر د سربل څه حل نشته ګور صاحب کومو ګورو تاسو وايي هم دا چې پیپلز پارټي بیا چې کوم د غټ زمنګ د مین سټریم جماعتونه دي دوی کوشش کوي چې د مفاهیمت چې کوم سیاست دی نو هغه کې مخکې مثالونه هم موجود دي اتحادونه هم شوي دي خو په دې موقع باندې چې پیپلز پارټي کوم دا نو هغه هم هغه ایکستریم طرف روانه نه چلتا نقصان صرف کاری نو
د ملک نقصان کاری ځکه چې دغه ډیډ لاک جوړیږي حکومتونه ورانیږي دغه شانې په ملک کې یو ځل بیا انتخابات کیږي تاسو وایي چې موږ دا سیستم منو نو موږ به دغه اصلاحاتو خبره کوم کوو نو بیا په دغه ځای کې چې یو د دې پیپلز پارټۍ چې کوم خپل رول دی په دې پی ډی ایم کې دننه وایي دا لږ خپل دغه نشي کولی په دغه مولانا صاحب شو یا نور کوم جماعتونه دي چې هغې په دې باندې دا کې چې خیر لږ به موږ پرې خپله رویه لچک پیدا کړو گورو جی کتا سو 2018 دے الیکشن نپس کتلیو نو مولانا سے بالکل نو تیار چ پدی اسمبلی کی کینی جی نواز شریف سے بالکل نو تیار چ پدی اسمبلی کی کینی دغه سی عوامی نیشنل پارٹی دا سی ټول چسمرا اپوزیشن جماعتونو خو پاکستان پیپلز پارٹی چونکہ یو ذمہ دار پارٹی وا او پدی پارٹیانو باندې اثرات داو چی پولیٹیکلی دئی پہ یو ځای کې سٹرگل کړی دے کا پہ ایم آر ڈی کے دے کا پہ اے آر ڈی کے دے کا آغا پدی وطن کی دا 18ویں ترمیم دے کدے 1973 آئین دے دا دے پاٹو مشترکہ جدوجہد کرے دے او دا آئین چ دے نو جوڑ کرے دے او دا تحریکو نے چلو لی دی نو پاکستان پیپلز پارٹی خو پہ آغا ٹیم کی دا ٹول جمعتو نا کنونس کرو چی منگ با پا پارلیمنٹ کے دن نا جنگ کرو خوزا اسی تانا تا پوس کوم چی دے وقت تاسو دے ملک دا دا کٹپتلی وزیر اعظم دے رول تاو گو رہی کپر اس کو دے دا پار نکینی این آر او خود دا دا نا دا پلارو میرا این آر او نشی ورکو لے نا دا لاز کی دا نا دا پاگی کسا رول شتا این آر او چی سوک ورکی یا دے وطن طولو خلکو تا پتا دا طولو قوتونو تا پتا دا چی این آر او سوک ورکی دے بالکل خو کپر اس کو دا سی مسئلے پا دے ملک کے نیشنل مسئلے راغلی اجتماعی مسئلے راغلی سنگ چی جلیل جان صاحب ذکر کو کا دا کشمیر پا والی کا غا نوری دا انڈیا چی ایسٹرائیکو کو تیر کال پا گیا والا بانی کو نور سیزونو نو پا غا سیزونو کی دا وزیر اعظم اپوزیشن سر ناستے دا خو دمرا مغرورا متکبرا پتہ لگی نا چی دا پا ذہن کی دیسو دا لکا دا اوس چی دا گلگت بلدستان دا پارا کم میٹنگ کی دا آغا دا چیپ آپار میں سٹاپ پا دغه کې شی په مشرۍ کې اگر هغه ټیم وزیر اعظم چرته واغې هغه کې خونه چا نه روغ وخته نه د بل سیس خبره وا نو هغه کې څنګه دی د په یو فورم باندې اپوزیشن سره ناس نه دی د انتهایی د تکبر او د غرور یو علامت دی پاکستان پیپلز پارٹی دا دوی دریم کال د دې پوره کیږي د سر په پارلیمنت کې دا اپوزیشن جو ماتو نه کینول خو کله چې ته بالکل په دې باندې پوهې چې دا حکومت او د دې حکومت دا مشر بالکل سیریس نه دی د ملک چلولو ته د اسمبلی چلولو ته په دې ملک کې د رواداری د انصاف حکمرانۂ د پاره دا بالکل سیریس نه دی دا گپ لگئی دا صرف په اړه خبره کې کپر اس کو دی وای چې ما سره په دغه باندې پنیب باندې خبره نه کوي پنیب باندې خو موږ ټیک خبره کوو نیب اصلاحات نیب کې اصلاحات وکړ دي نیب چې ته د اپوزیشن د جماعتونو د انجینیرینګ د پاره چې کم خلک ستا خلاف کیږي هم صرف د اپوزیشن د مشرانو د پاره استعمالې هغه په کنټرول کې هغه په بې عزتی کې هغه په گرفتاری نو ضروري خبره ده چې کم ځای کې ناجایز دغه کې بے انصافی کی گی ظلم کی گی جبر کی گی پا غلط طریقہ تا دا خلقو نگا بیزت ہے کہ نو ضروری خبر ہے جب پا نیب بانی با خبر کی گی پا الیکشن کمیشن بانی با خبر کی گی پا دے ملک کے با پا گورننس بانی خبر کی گی پا دے ملک کے چتاکہ میں ادارے تباہ برباد کرے پا آگے با خبر کی گی او کا پا دے ملک کے تا اپوزیشن وائی چکی نے آگا کرپٹو اوزد آگے اتصاب کو نو بیا وہ کالتا پا دی صوبہ کی وہ کالتا پا دی صوبہ کی جدین اقتداروں کو سمر سکینڈلز رالا پا اربون روپو بیا پا کار دی کراس دی بورڈو کا من بالکل تابیداری ہوں من دی 77 نا پیس کہو دی وطن اعتصاب بیا راشا کراس دی بورڈ چی حکومتی اپوزیشن دی چینہ او دا اوڑو او دا بی آر ٹی او دا بیل انٹری او دا ملم جبی چو سمر سکینڈل لاغلی دی کراس دی بورڈ آگا خلق کم گریب تار کا بیا اعتصاب ہو کا من تابیداری گران کتون کو خبری تری بزمانگا روانی بھی خوڑا ہونتی دھما کہو اپس رازو منگ سر ہوسی د مینا پاس یو ځل بیا پروګرام کې تاسو تار کلی وایو دغه اپوزیشن د استفاګانو په اړه زموږ خبرې ته رواني پروګرام کې جلیل جان صاحب یو اعلامیه د حکومت لخوا مخې ته راغلې وه چې څومره جماعتونه دي د هغې چې کم باوردی کم سیکیورټي دغه دی ملیشیا به ورته ووایو په هغې باندې پابندي لګېدل نو ستاسو تنظیم چې کم دی انصار الاسلام ستاسو کم د جمعیۃ العلماء اسلام کم دغه سیکیورټي اهلکار دي د هغې په اړه ستاسو څه لایه عمل دی ځکه چې په هغې پابندي لګوله شوې ده او ستاسو ډېره نږدې جلسه را روانه ده په لاهور کې نو د هغې سیکیورټي بیا څوک کوي چې په دې باندې پابندي ولګي ګورې جی دا نوټیفیکیشن بدنیتې باندې مبنی ده نمبر یک خبره نمبر دو کا نوٹیفیکیشن ہوئے نو آکی لکلی عسکری وینگ نو جمعیت العلماء اسلام چکم انصار الاسلام دے عسکری نو دے بل لکلی دی مسلح
مسلم نه دی ٹھیک شو جی نو زمونګه کم دار اسلام دی دا مسلح او عسکری چې کم دی دا بیا کم جمعتون دی کم جمعتون دا مطلب او په دی وخت کې بیا دا نوټیفیکیشن څه ضرورت نو دا هم کنه چې اکل نه خالی دی کنه نوټیفیکیشن باسي خو سوچ نه کوي دا شی مونږه پاره کوي خو مونږ کې دا نه مسلح یو نه عسکری یو بل خبره دا چې انسان اسلام لفظ چې دی دا زمونږ د دستوري صدا شوبه نشرات شوبه مالیات او شوبه انسان اسلام دا زمونږ منشور او دستور کې راغلی د بقاعده الیکشن کمیشن تر دا شی رجسٹر دی وردی ورته خولې دا چې دا کلر وردی وای او دا کړه دا خلک به زمونږه د انصار اسلام ملګری وای نو دنه پس دې زمونږه منشور یا دستور لیدل نه دی او نن دې نوټیفیکیشن ځان نه جاری کړي کلر نوټیفیکیشن او باسي انصار اسلام خلاف کله چې دې دیو نیپال خبرو کی کله وی نارو دې کله سوي کله سوي انصار اسلام زمونږ چې دا سکیورټي والا چې دې را د جلسو د میټینګونو د مشرانو د حفاظت سکیورټي د پاره جوړ شوی دا ټول جلسه 14 میلیون مارچ شوی دي 15 میلیون مارچ او بیا په 2017 کې کم عالمی اجتماع شوی دا بیا 2001 کې دیوبند کانفرنس شوی دی 30 هزار کسانو زمونږ د خلکو ډیوټي ور کړی دا او پولیس هم دغه خلک غوته ور کړی چې کم خلک دي دومره پرامن خلک دي خالی ور سره دا د جندو والا ډنډي ور کوټه غوړي ډنډا ور سره وی او خ ټیک ټاک ولاړ یو خ پرامن طریقې سره یو غملا په دې شرو کالو کې سمره جلسه شوی دی 15 کالو کې یو غملا په څوک ثابت نه دي اجي صاحب تاسو خبره کوي زما تاسو خبر لګم مخکې بوزم د پیښور چې کم د پی ډی ایم جلسه وانه هغه وخت کې د کارکونان لخوا لګه بدنظمی چې کله جوړ شو نو چونکه موږ میډیا ټول هلته په خپل موږ موجود هم موږ وکتل د سحر یولس دولس بجو نه والا د وو بجو پورې دی مکمل چې کم نه دوی زور کړی دومره انتهایی دغه او دغه دغه چې کم نونو پای کې د سه جماعتونو ترمنځ دغه مرغه چې د مسلم لیگ نون کارکونان له دغه سره هتافای وشو خو بهرال تاسو چې کم تنظیم خبر و نو هغه ټیک د تاسو کلیر کړي دغه نه مسله دی نه دغه لګ یو تاسو بل کوم بار بار تاسو ذکر کوئ چې کشمیر لاړو کشمیر لاړو مولانا صاحب چې کم نه کشمیر کمیټي چیئرمین او هغه د ډیر وخت چیئرمین تاسو وایي چې په وخت کې د کشمیر مقدمه ډیره په خطرې قبانی هغه مخکې دنیا ته پیښ کړو اوس یو ځل بیا د حکومت مولانا صاحب تاسو فاروقي چې تاسو راشه د کمیټي چیئرمین شي تاسو به دا وه د قبلوي دا دومره ورکوټه خبره دی وکړه چې کشمیر کمیټي پر چې پاکستان صدارت او وزیر اعظم خپل کرسی را کی پدې حالاتو کې دین نه قبلو جی جی تاسو دې دا دومره ورکوټه بچکانه خبرې دی او دا بچکانه پیشکشونه دي او دا سوالونه جدي کنه دا اوس پورې د کشمیر کمیټه په حوالہ باندې دا فیسبوک والا سوالونه دي دا فیسبوک والا سوالونه مکوا اجي صاحب کسادری پاکستان اجي صاحب کسادری پاکستان تاسو نه قبل وینو بیا تاسو غواړي موږ خو دسي چور دروازه سے ځانه والے نه هم چور دروازه باندې خوند راځو کوم مون منتخب کې وزیر اعظم مراشو صدر پاکستان مو مراجو دسي پیشکشونو باندې صدر جوړیدل او کشمیر کمیټي جوړول دا حکومت سره غداري ده صحیح ده او اجي صاحب دې کې تاسو سر مخ کیوم چې تاسو کوم ازادي مارچ او پای کې تاسو روم څخه خبرې ترې شوې بهرل هغه به تاسو نه مخ ته راوستل نه غواړي خو بهرل دغه د چې کم تاسو دغه اوس چې کوم د پی ڈی ایم د تحریک کم روان دی ما مخکې هم ویلو چې په دغه کې تاسو فرض کړه لږ شانې د مفاهمت نه کار والی او د حالات هغه طرف ته بونه ځي چې په کم کې بیا عوامو ته نقصان وي نو په هغې باندې تاسو له لږ غونتې نظر ثانی په کار ځکه چې هغه طرف ته حالات بوتلل چې په هغه کې هغه پوینټ آف نو ریټرن چې وته وي هغه ځای ته به کې بیا ځایم چې هغه کې نه د ملک فایده شته او نه د جمهوریت فایده شته دا ګرنټي ده زه ورکوم چې حکومت اس قسم مداخلت دیونه کې څنګه چې دی وایي چې چمن به کلاو وي پابندي ونه لګاو دغسې پابندیان دې ونه لګي مزاحمت مونږ به کوو کدي مزاحمت وکړو دې چې مزاحمت نه کوي نو مونږ نه کوو مونږ 15 ملیون مارچونو کې مزاحمت نه کړې مونږ پیښور کې دی مونږ ته اجازت ورنه کوو مونږ خو هیڅ هم توڑ پوڑ نه کوو چې اجازت ورنه کوو مونږ ښه طریقې سره پرامن طریقې سره ډېر پولایټ طریقې سره مونږ دا هغه وکړو باقي انصار اسلام ملګري چې دي هغه ډېر پرامن طریقې سره خلک پولایټ طریقې سره خلک پوهې نو حکومت د طرف نه به دغه پرتشدد واقعات کا وشو لکه دیو گرفتاریاں نه یو کې ملتان کې پرچے کٹ کے پیخاور د ملګرو خلاف پرچے کٹ شوی نو کدا غس یار کتونا دی کئ د دې کول او فیل کې تضاد دی دی وی چې مونږه اجازه نه ورکو لیکن جلسه دی کئ او د دې دولس ترجمانان سار نه تر مخام پورې چې یو پریس کانفرنس د اپوزیشن جماعت طرف نه راشي نو سهار نه تر مخام پورې ټیمی مقرر شوی چې 9 بجې با شبلی کئ 10 بجې با شهباز گل کئ 11 بجې با چوهان کئ 12 بجې با فردوس شکوان کئ خبر به یو وی چې نه نارو او نه دا سوچوي دا بل څه نه
نوندے پاوالا باندے خمون کا خبر کو دے خبر کو لو جوغم نہ دے کمون چاسر خبر کو نے پاوالا اصلاحات غواڑو بل انرو دا پارا مون خبر نہ کو دے مون رواڑی دے تو دے مون تے مذاکرات دا اور کئی مطلب دا جان نہ انرو غواڑی کنا جان نہ انرو غواڑی کنا نو مون نہ مون چاتا انرو نہ غختے دا ہن چاتا انرو بور کو انشاءاللہ صحیح دا مختار صاحب داسی حالت چرتا ملک کی راغلی دی مخ کی چیا چرتا دا شانی استعفی راغلی دی یا یو حکومت دے خپل حکومت ڈیزالو شوی دے او دا سینٹ انتخابات چکم دی نو اغا ڈیزالو شوی دی دا دل تاسو صحیح نه جی انتخابات بوشی گورو جی ز استاد اور دے سوال نمک کی بل خبر کو جی جی پدی آئینی پاکستان یا دستوری پاکستان کی فنڈامنٹل یا بنیادی حقوق چھ ستویلی شی اغا دادی چھ پاگی کی فریڈم آف سپیچ جی چھ زبا خبر کم ددی آزادی ماتا حاصل دا جی فریڈم آف موومنٹ پروفیشن پروسیشن ٹریڈ دا دا آرٹیکل 8 نتر 28 اپورے دا آئین پاکستان یعنی دا بنیادی حقوق تے پدی بانے اس قسم سمجھوتا نہ دا پکار زما خیال لا دے چھ حکومت دمر سختی نہ دا پکار چھ جلسہ دا پی ڈی ایم وی ددی نمک کیم دے جلسی اگے وی چھ دا وقت حالت دا کورونا صورتحال لینو پدی وجمانی گورو جی دا خو یو ڈیبیٹیبل ایشو دے زکہ چھ گورنمنٹ پخپلم زای پزای جلسی کئی نو لگ مطلب چھ دا دا اگے دے بیلنس کول دے بارے دا کم کار دا زما پ خیال لگا دا ٹک خبر زکہ نہ دا چھ کل منگ دا دستور خبر کو دا 1973 دا کانسٹیٹیوشن نو پا اگی کی آرٹیکل 25 وی چھ ڈسکریمنیشن بنے کی گی پا ہیس صورت پا ڈسکریمنیشن یا امتیازی سلوک نشکے دے منگ خبر اکڑا چھ پا ماضی کی دا سی صورت حال ز بتا صرف دو روام چھ زمنگ پا ماضی کی سمرہ اسمبلی ختمی شیوی دی نو پا اگی کی چھ کم زیاد رول زمنگ راغلے دے نو د اسمبلی د ختمول یعنی سویلین کے خدا سے قسم صورت حال نہ راغلے خو کلم چی یو ملٹری ڈکٹیٹر راغلے دے اگئی اسمبلی ماتا کڑی دا بیا اگئی وادی کڑی دی چمنگ بدور وقت الیکشن کو بیا داغے نپس اگئی اغخپل طریقہ کار اڈاپٹ کڑی دے اور کانسٹیٹیوشن کے جگم دنوں لگا دئی تبدیلی کڑی دا بیا دا 18 امینڈمنٹ زما دے رور گوہرن کے لابی صاحب خبر اکڑا حقیقت دا دے چی 18 کانسٹیٹیوشن امینڈمنٹ دا دے ٹولو پارٹو دا آغا سے اچیومنٹ دے سنگ اچیومنٹ چی دئی پا 1973 کی لکا بٹو سے کڑے ہو جی جی او ٹول اپوزیشن نظام سر کینو لے ہو او یو متفقہ آئینی ور کڑے ہو نو زما خیال دا دے چی زمان وزیر اعظم سے لپکار دا دی گر جی دا ہر ایوری پرابلم ہیز دا سیڈز اف اٹس سلوشن جی جی آرہ مسئلہ دا کی دین شی چی دے ہو مسئلہ حل نوی خوب کزد عوام چی نجی زبا خبری کوم شرائط بٹول زمائی نو شرائط او ضوابط چکل ز قوم نو پکار دادی چ بیا ز یعنی مطلب دادے سب استا خبر منم سب زما خبر منی نو پکار دادے د دې ملک صورتحال چ کم دن اغا داسې طرف تروان دے چې ما مخ کی وی کانسټیټیوشن ډیډ لاک هم جوړیږي لائنر سچویشن اپوزیشن فال لیډی خبر کړل چې منګ پی ڈی ایم والا چې منګ خبرې تری نه کو دا کوئی منه کو شو ګرځي وځه زم استعفا نه ور کړی یو ممګو منه خبر کوم کې جاتی زب زب جی زب جی ارشاد سے بیا خبرو کوم اپوزیشن ل دومره سخت موقف ذکر نه پکار چی دا دی ملک دا نظام چی کم چلی گی نو پدی کے لگا فلیکسیبلیٹی یا لچک زکا پکار دے صحیح چی دا یعنی مطلب بحیثیت یو جمہوری ملک صحیح یعنی دا جمہوریت چی ار رنگ شکل کی روان دے خو کم از کم اپوزیشن لے پکار دے چی اگی کینی چی دا زمنگ مطالبات دے بھئی دا تاسو منی او کم منی نو حکومت لے پکار چی دے یو موقع خور کی کنا ٹھیک دے جی جی جل جان سے تاسو سوال مذاکرہ تو پوالا ما یو خبر کول چی دیکھو اختیار اشتنا دے کے اخلاقیات دنیا کے اشتہ بیا وزیر اعظم پاکستان دے چکلا دے کاٹینا نہ پرے ہوتے ہو وزیر اعظم دے تپوس تلے آگا وقت کے نند آگے مور وفات سے دیو کے یا دیو وزرا کے تم اخلاقی جرت نہ ہو تلے ہوئے وفات خانی کڑے ہوئے مذاکرات چل سر بکے تا کو ډیر غیر سنجیدہ خلق دی اللہ ولی تو کو را داخلک بیسیت حکومت تازیت نه کړي بیسیت یو وزیر یا ترجمان یا وزیر اعظم یا گورنر یا وزیر اعلی چا وسه تازیت کړي دی دا خو یو دشمن سره سره تازیت کړي خدا مذاکرات داو تر کړي التا اخلاقی طور باندې حال دی ٹویٹ کړي دی اجی صاحب ٹویٹ باندې یہ رکھ ماشاءاللہ ٹھیک شو گوہر صاحب اخیری ٹائم لکھ کم دی درد لګوي چې کوم تاسو د لاهور چې کوم جلسه ده تاسو ویل په خپل خبرو کې چالتا په گراوند کې اوبر اپری خو دی نو که اوبر دا شانتی ویل تنو بیا به تاسو په کومه طریقه جلسه کوي بل دا چې تاسو هغه ساوند سیستم والا چې کم کس هغه هم گرفتار کړی شوی دی عمران خان صاحب دا کلیر ویل دی چې څوک هم د دوی ته هر قسم سپورټ ورکوي کاغه لاجستیک دی کاغار سره کا ساوند دی کا کرسی دی کار سره نه خلاف به منګه کاروایانی کوو تای خلاف به پرچی کټ کی نو په دغه صورتحال کې بیا تاسو
روان لعمل سی ګوره جی سو پوری دغه نمخ کې خبر استا سوال نه کوم مختصر جی جی سو پوری د مذاکرات خبر ده د ملک چلولو د خبر ده یا د اپوزیشن د نرمۍ او دغه د ګرمۍ خبر ده د حکومت نو اوس پوری چې د اسمبلی د ونیم کال یا درې کال چلی دی دا د اپوزیشن په تاونو چلی دی یعنی ګورنمنت هیڅ قسمه نرمۍ نه ده کړې او په اسمبلی کې دن نه چدای کمرولو عادي اسمبلی چلولو نو صحیح ده د لاور چې کوم جلسه ګور صاحب موږ سره ټیم ختم نه ګران غتون کو همدا زمنګه دنه پروگرام شکریہ باد کو د گوہر انقلابی صاحب عبدالجین جان صاحب او مختار صاحب ګران کو تون کوم دې سره پروگرام ټیم سره ته اجازه الله پامه